اوکې نو کله چې موږ یو د ګروپ څخه یا د نور وړانګې لمر وړانګې دا موږ تیر کو د منشور څخه یو سوري څخه به تیر کو یو منشور څخه کله چې موږ دا منشور څخه تیر کو نو دا موږ سره مختلف توني موجونو باندې مختلف فریکوینسي باندې دا موږ سره جلا کیږي چې د دوی رنگونو ترمنځ موږ سره نه توره کرښه شته نه توره ساحه شته دې ته موږ مسلسل تیریو. اوس که چېرته داسې موږ سره چې د دوه رنګونو ترمنځ مثلا ګوره دا سور رنګ دی سور رنګ ترمنځ توره کرښه ده صحیح ده او بیا موږ سره زیړ بخن رنګ دی بیا توره کرښه ده دې ته بیا موږ لاین سپیکټرم ویو. لاین سپیکټرم خطي تیپ دې ته موږ یو خطي تیپ دې ته موږ یو دې ته موږ څه یو دې ته بیا موږ خطي تیپ یو. نو یو ګرم بلف که موږ تیر کو صحیح ده لکه مثلا دلته ګرم بلف څخه رڼا چې د موږ یو منشور څخه تیره کړه دلته رنګونو ترمنځ موږ سره څه دغه نشته دی جلاوالي د رنګونو ترمنځ د جلا کېدو دپاره کومه توره کرښه یا توره ساحه نشته نو دې ته بیا مسلسل تیپیو. خو که چېرته د رنګونو جلا کولو دپاره موږ سره توره کرښه یا د رنګونو کرښو جلا کولو دپاره موږ سره توره ساحه د ګوره توره ساحه راغله توره ساحه نو بیا دې ته موږ خطي تیفیو دې ته بیا موږ څه یو خطي تیفیو. اوس دلته که موږ وګورو دې ځای کې نو د رنګونو جلا کولو دپاره توره ساحه شته دی توره ساحه دې ته موږ توره ساحه موږ سره شته دی نو دې ته بیا موږ خطي تیفیو. که د رنګونو جلا کولو دپاره توره کرښه راشي یا توره ساحه رنګونه په کرښې شکل کې او رنګونو ترمنځ ساحه چې ده دا توره دې ته بیا موږ خطي تیفیو. بیا دوه قسمه کیدی شي موږ سره په دوه ډوله کیدی شي لکه موږ سره تورې کرښې دي یا رنګه کرښې دي. که چېرته مثلا داسې لکه دې صورت کې چې رنګ کرښې د رنګونه موږ سره ساحه ده او دا بله موږ سره بیا توره کرښه ده دې ته بیا موږ جذبي سپیکټرم یو. او په لاندې صورت کې چې رنګونه موږ سره کرښو شکل کې دي او د رنګونو ترمنځ توره ساحه یې دې ته بیا موږ وتونکی سپیکټرم یو. وتونکی سپیکټر نو د پاسته موږ ابزورپشن سپیکټرم یو ابزورپشن او لاندې ته موږ امیشن سپیکټرم یو. امیشن سپیکټرم کې کرښې رنګی او د کرښو ترمنځ توره ساحه او په جذبي سپیکټرم کې کرښې توري او د رنګونه چې دي دا موږ سره په ساحه کې نو څنګه چې دې شکل کې ګوره موږ سره یو هایدروجن ګیس دی دا اوس خو موږ هایدروجن ګیس ګرم کړی دی هایدروجن ګیس موږ څه کړی دی دا موږ ګرم کړی دی موږ څنګه کولی شو چې موږ سپیکټرم لاسته راوړو نو برېښنا په واسطه هم کولی شو او د تودوخې په واسطه هم کولی شو. برېښنا په واسطه هم کیږي او موږ کولی شو چې د تودوخې په واسطه نو که موږ هایدروجن ګیس ګرم کو دو طریقو باندې برېښنا په واسطه باندې موږ دا تحریک کولی شو او د تودوخې په واسطه باندې دا موږ کولی شو دا تحریک کو. کله چې موږ هایدروجن ګیس مالیکولونه اتومونه تحریک کړل صحیح ده هغې کې چې کوم الکتران دي هغه به تحریک شي موږ سره او هغې به څه نور جذب کي هغه به نور څه کي موږ سره جذب کي او هغه به بیرته نور چې دی خارجی لوړ مدار نه چې ټیټ مدار ته راځي هغه به نور خارجی او موږ که دا سپیکټرم څخه تیر کو د منشور څخه
موږ سره رنګونو ترمنځ به رنګونه به کرښې شکل کې او د رنګونو ترمنځ به توره ساحه وي چې دې ته موږ emission spectrum یو emission spectrum. نو دا emission spectrum موږ کولی شو چې هغې باندې عناصر وپېژنو صحیح ده. نو دا په اسانۍ چې دا موږ سره د هایدروجن emission spectrum ده. دا د سوډیم د سوډیم دلته 2 زیړ رنګونه ورکوي 509 او هایدروجن موږ سره 15 سلسلې ورکوي څه په ویزیبل ساحه کې موږ سره د هیلیم دی دغه شان د هر یو امیشن د هر یو عنصر امیشن سپیکټرم وتونکی سپیکټرم صحیح ده. دا موږ سره مختلفې د بل عنصر نه همدارنګې نیان واخلې همدارنګې سیماب موږ واخلو نو دا موږ سره طولي موج دی د دې نو emission spectrum یعنې وګوره موږ سره د رنګونو ترمنځ دا وګوره بلیک ساحه ده توره ساحه ده نو دې ته به موږ لاین emission spectrum یو emission spectrum دا ټول لاین emission spectrum مثالونه دي موږ سره هغې کې emission و اوس که داسې موږ واخلو چې یو موږ سره یخ ګیس دی یخ غاز دی او د دې یخ غاز څخه اول موږ څه وکړو چې موږ د ګرم ګروپ دی د ګرم ګروپ شعاګانې یا رڼا دا موږ د دې یخ ګیس څخه تیر کړو او بیا د سوري په واسطه دا سلیټ چې ورته یو دا د سوري په واسطه موږ تیر کړو بیا پریزم څخه تیر کړو. اوس به دلته موږ سره ګوره توره ساحه ډېره ده توره ساحه او د بل رنګ ساحه ترمنځ توره کرښه ده چې ده موږ سره توره کرښه ده دې ځای کې توره کرښه ده نو دوه رنګونه موږ سره کرښو په واسطه جلا شي. کله چې رنګونه سپیکټرم کې د رنګونه د کرښو په واسطه جلا شي دې ته بیا موږ څه یو ابزارپشن سپیکټرم موږ یو نو موږ مسلسل سپیکټرم دی دا ما سره که نه مخکې ویل چې مسلسل ګروپ چې دی یا لمر وړانګې چې دا مسلسل تیف ورکوي دا موږ مسلسل تیف تیر کړل د هایدروجن څخه شیم څخه تیر کړل د هایدروجن ګیس څخه یو بل یو ګیس څخه موږ تیر کړل نو دته څه نه څه جذب کړل د هایدروجن چې دی د الکترون تحریک کول دپاره څه نور ته جذب کړو او څه پاتې شو نو دا کم کرښې چې دي موږ سره دی ته جذب کړی دی دی ته څه کړی دی دی ته جذب کړی دی نو دې وخت کې موږ سره به د دوه رنګونو ترمنځ تورې ساحو ترمنځ دوه رنګونه به او دوه رنګونو ترمنځ به کرښې نو دا که موږ سره دا ټول رنګ دی یو رنګ دی او دې ترمنځ به یو کرښه بیا راشي او بیا به رنګي بیا به یو کرښه بیا به رنګي نو دې ته بیا موږ ابزارپشن سپیکټرم یو لکه دا د سوډیم چې د دواړو کې سپیکټرم ورکړي لاندې چې دی ما سره د سوډیم دپاره دا ابزارپشن سپیکټرم دی ابزارپشن جذبی سپیکټرم دی جذبی کې ښه فرق مونږ کولی شو او دا پاس سپیکټرم چې دی دا امیشن سپیکټرم دی وتونکی سپیکټرم دی دې دا وګوره دلته مونږ سره دا دوه لاینز چې کوم دي که نه دا لاینز دا ماته سوډیم آینز راکړي دي سوډیم اتوم راکړي دي او که د سوډیم څخه مخکې سوډیم ما سره ګیس سټیټ کې دی صحیح ده او دا کول دی او دې څخه زه څه تېر کړمه عام رڼا تېره کړمه نو ما سره به سوډیم چې دی همدې 509 یا دې کې به ما سره نور چې دی څه کوي جذبی نو دی جذبي سپیکټرم شو نو لاندینی ګراف چې دی دا ابزارپشن سپیکټرم دی د سوډیم او پاسنی چې دی ما سره هغه امیشن سپیکټرم دی د سوډیم ګوره بلکل همغلته نو موږ دواړه لاینز کرښې چې دي سپیکټرم کرښې چې دي موږ سره که هغه امیشن دی وتونکی سپیکټرم دی او که هغه جذبي سپیکټر ده دا دواړه موږ سره انفارمیشن راکوي د یو عنصر په معلومولو کې
بیا په دې کې موږ سره کیرچوفس لا ده موږ ویلی چې موږ څنګه کولی شو الکترون تحریک کو وبخښئ ایټمز تحریک کو ایټم کې چې کوم الکترون دی تحریک کو یو طریقه د برېښنایي څراغ دی موږ برېښنا هغې څخه تېره کو او بله طریقه یې موږ سره هغه دا ده چې موږ هیټ وله ورکو تودوخه وله ورکو نو کیرچوفس دا وایي یو ساینټیسټ تېر شوی هغه وایي چې لومینس چې کوم جامد دي او رڼا کوي مایات دي همدارنګې کثیف غازونه دي دوی جنرالي مسلسل تیپ ورکوي کوم ورکوي مسلسل تیپ او کم کثافت لرونکي ګرم غازونه صحیح ده کم کثافت یې کمي صحیح ده او ګرم وي نو دوی جنرالي موږ سره وتونکي سپیکټرم ورکوي وتونکي تیپ ورکوي وتونکي سپیکټرم او کله چې موږ مسلسل سپیکټرم یا هغه مواد چې هغه مسلسل تیپ ورکوي لکه ګروپ دا په یو یخ جسم باندې ورغورځو او ګیس موږ سره ډېر نری یعنې یو ټینګ وي که نه یو موږ سره ډېر نری ګیس نو دې وخت کې دا موږ سره کم جذب ورکوي کم سپیکټرم ورکوي دې وخت کې موږ سره جذبي سپیکټرم ورکوي نو کیرچوفس دغه ټول قانون چې دی موږ دلته راغونډولی شو دا موږ سره یخ ګیس دی او یخ ګیس زه همداسې مثلا زه بیا ګرمومه صحیح ده اور په واسطه یا د برېښنا څراغ په واسطه او دا زه یو سوري څخه تېرومه بیا د پرزم څخه تېرومه نو ما سره به جذبي سپیکټرم ورکړي ما سره به څه ورکړي جذبي سپیکټرم وبخئ ما سره به چې دی ګیس دی او زه خو دغه بلف ورته موږ نه دی لګولی ما سره ایمیشن سپیکټرم ورکوي خو که چېرته زه د ګرم بلف رڼا چې ده دا د ګیس باندې وغورځوم یخ ګیس باندې او یخ ګیس هم هغې نه چې کوم بیا شعاګانې وځي نور وځي هغه زه پرزم څخه تېر کړم بیا به ما سره جذبي سپیکټرم ورکوي څه به ورکوي جذبي سپیکټرم ورکوي او په خپله یخ دغه چې دی وبخئ ګروپ چې دی که هغه زه مثلا د یو سوري څخه تېر کړم بیا د منشور څخه تېر کړم نو دا به ما سره مسلسل تیپ ورکوي نو دا ما سره مسلسل تیپ مثال دی او دا ما سره وتونکي سپیکټرم مثال دی او دا ما سره جذبي سپیکټرم مثال دی جذبي سپیکټرم کې به یخ ګیس نه مخکې موږ سره به یو مسلسل تیف منبع مسلسل سپیکټرم والا منبع به موږ سره یعنې ګروپ به ګرم ګروپ یا به مثال په توګه موږ سره لمر وړانګه به وي او لمر وړانګې به موږ په دې یخ ګیس ګرځو په یخ ګیس نه به بیا موږ سره نو دلته به داسې چې رنګ به وي دا ټول به رنګ ما سره دا ټول رنګ دی او دلته به یو کرښه وي بیا به رنګ وي بیا به یو کرښه وي بیا به رنګ وي بیا به یو کرښه وي په جذبي سپیکټرم کې او وتونکي سپیکټرم کې به توره ساحه به وي دا ټوله به توره ساحه وي او دلته به یو رنګ به موږ سره وي یو رنګ به یا به توره ساحه وي بیا به یو رنګ وي او مسلسل تیپ کې به موږ د رنګونو جلا کولو دپاره موږ سره نه توره کرښه نه توره ساحه وي نو په ایمیشن سپیکټرم کې وتونکي سپیکټرم کې به دا کرښې چې دا به رنګداري کرښې به څه رنګ لرونکي وي مثال په توګه دا به ریډي دا به سور به دا به مثلا نارنجي دا مثلا زیړی صحیح ده په وتونکي سپیکټرم کې او د دې ترمنځ دغه فاصله چې ده دا به موږ سره بلیک توره به د رنګونو ترمنځ دغه فاصله دا به تکه توره
دا موږ سره شي دا به تور وي. دا ته بار بار ځکه یم چې اکثر ما ته چې زنګونه راځي په دې بار راځي چې دا سپیکټرم شی دی او دا څه چل کېږي. نو موږ سره د رنګونو ترمنځ توره ساحه ده، ډارک سپیس دی، ډارک سپیس دی. یعنې دې مطلب دی چې موږ سره به برایټ لاینز وي په وتونکی امیشن سپیکټرم کې به برایټ لاینز وي، رڼا کېدونکې کرښې به وي، رنګه کرښې به وي، او ډارک یعنې تور خالا به وي. دا په کوم کې؟ دا په امیشن سپیکټرم کې. صحیح ده؟ امیشن سپیکټرم کې. امیشن سپیکټرم کې به صحیح، امیشن سپیکټرم کې به رنګه برایټ لاین کرښې به وي، خو ډارک سپیس به وي. دا د امیشن سپیکټرم خبره کومه. او ابزاربشن سپیکټرم کې جذبی سپیکټرم کې به سرچپه ډارک لاین به وي بٹ برایټ سپیس به وي. او امیشن سپیکټرم کې به دا امیشن سپیکټرم به کله هغه سپیکټرم چې موږ سره کله چې یو مواد نور خارجي، کله چې یو مواد نور خارج کی شعاع خارج کی، جنرally جامدات که نه، جامدات چې موږ کله ګرم کو په لوړه تودوخه درجه کې یا په برقي ډسچارج کې، صحیح ده؟ نو بیا موږ سره امیشن سپیکټرم ورکوي. نو ګوره دلته موږ سره دوه زړې کرښې په توره ساحه باندې دوه زړې کرښې په دې کې ګوره دوه زړې کرښې موږ سره جلا شوي دي په ډارک سپیس باندې. چې باندې ډارک سپیس باندې دوه زړې کرښې په ډارک سپیس باندې جلا دي یو بل څخه. نو کله چې دوه زړې کرښې د ډارک سپیس باندې جدا دي نو دې ته بیا موږ امیشن سپیکټرم یو چې دی امیشن سپیکټرم. او دا تقریبا یو چې دی موږ سره 509 ده 509 او بل موږ سره 509.6 ده نانومیټر. صحیح ده؟ یو 509 ده او دا دې خواته چې دا 509 ده او دا بل 509.6 ده نانومیټر ده. تقریبا 590 دواړه تقریبا راځي. نو دلته دوه زړې کرښې موږ سره په یو توره ساحه په یو توره پرده باندې جدا دي، په توره ساحه باندې جدا دي. نو دې ته بیا موږ لاین امیشن سپیکټرم یو او په دې لاندې کې که موږ وګورو دوه تورې کرښې پاس دوه زیړې کرښې دي، لاندې دوه تورې کرښې په زیړ رنګ باندې جدا دي. صحیح ده؟ یعنې اصل کې دا زیړ رنګ کې دوه تورې کرښې راغلي دي. صحیح ده؟ نو دې ته بیا موږ ابزاربشن سپیکټرم یو دې ته موږ څه یو ابزاربشن سپیکټرم یو. نو انشاءالله په مطلب باندې به پوه شوي یاستئ چې تیپ څه ته وایي، د رنګونو یو غوچک ته وایي. او بیا موږ سره که چېرته رنګونو ترمنځ موږ سره نه توره ساحې نه توره کرښې، دې ته مسلسل تیپ یو.
او که توره ساحه یا توره کرښه دې ته موږ خطي تیف یو. نو بیا خطي تیف په دوه ډوله کیدی شي. خطي تیف په دوه ډوله کیدی شي. یو ته موږ امیشن یو چې د دوه رنګه کرښو ترمنځ توره ساحه او که چېرته د دوه د رنګونو ترمنځ یو توره کرښه نو دې ته بیا موږ جذبي یا ابزارشن سپیکټرم موږ یو. څنګه کولی شو چې موږ مواد تحریک کړو؟ نو یو د سټارچ ټیوب په واسطه، برېښنا په واسطه او بل موږ د تودوخې په واسطه. سوډیم که موږ راواخلو که نه، اور ته یې ونیسو، څراغ ته یې ونیسو، چراغ ته لیمپ ته یې ونیسو، نو موږ ته دوه خطونه راکوي. 590 کې موږ ته څه راکوي؟ یو 509 کې راکوي، یو 509.6 کې موږ سره راکوي سوډیم فلز چې هغه موږ سره امیشن سپیکټرم دی. چې موږ سره امیشن سپیکټرم